د ورو سوال کړی دی چې را بعض کسان چې کله د چا سره سلام کوي نو هغه ته ټیټیږي، د ټیټې د جایز دی او کنه؟ الجواب، شریعت کې کم مشهور تحیه چې راغلی دا هغه دقه ده، وینا السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته، ده الله ده تربنا خوي شوي ده، فسلموا على انفسكم تحيه من عند الله مباركه طيبه. او ده دي سر مصافحه كول فدي ثواب ملوي، او دي سر غنون ريجي. هر شي تيتي دي نو ده نرواج. حديث كده راغلي پیغمبر صلى الله عليه وسلم تبوس شوي ريجي، يا رسول الله منك يوكس ده بل سر ملوشي اينحني له؟ اگر تب ٹیٹی گی نانا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ٹیٹی گی بنا ٹیٹی دا دا صرف یو اللہ تا ٹیٹی گی تعظیم پدی طریقے سر دا صرف دیو اللہ کی گی سجدت لگے رکو کے دا اللہ تکے او اللہ حق دار دے دا دے مخلوق تا بنا ٹیٹی گی اب پا یو حال کے لکو سے سڑے رے پا عمر کے زیاد تے یا پلار دے یا مور دا یا یو سڑے بیمار دے او تے نگواری چا گوی لے تکلیف ورکی او دا مشر پتا بزر پاسی او تے ٹیٹ شی دا غصر سلامو کی یا والا سرخ کل کن دقی کس حرج نیشتی خود اباز کتا سنی دلی دے با مولاری دا مخامق سڑے مولاری دے چا سر سلامو کی دا سر دیسی لکتا کی لی دلیم دی کنی دی عام دا عوامی کئی دا نروادا دا سر تیتول منگ سر باز ملو شی کنم بلکل دا سی دولا سنے ملو کی و سم پر روکوی منگ پوکو دا طریقہ دے غلطا دا پر روکو کی دا و ملا تیتول دا دیو اللہ دا پارا جی دا غی استثنائی حالات تی جی کم منگ ذکر کن باز کسان چرا لاس ملو کی بیاد اللہ سپا سینکی دا منگی ثابت لاس پتا سر ملو کی بیو پدی جی لاس کی مطلب دے چھے تا زمان پزڑے کی نہو دروغ ام ہوئی ہر سڑے ستا پزڑے کی دے او چھے کلو تو چھے منزک لاس پسینے کی دے بیو اینا عدب و احترام ویدار چھے نامون لان دی لاس کی دے دا اللہ دا پار عدب دا شو نامون لان دی لاس کی دا انسان دا پار عدب دا پسینے لاس کی دے زویم اکثر دی کسان تو زویم تا چطیو انسان سرم ملاوشا او بید نامون الان دی لاسکی دی جسوم دی گرابی یا تسوی